چاس دی کدا مشومه پاسې دا اولاړه ورزپی دا غو چاس دی چاس خپل چاس دی چکه مشومه لاړه چاس دی اوس ورزپی بابا چرګان نه وټو او زوی زره علم اوس پیدن نکم ش ش بابا څنګه قربانی کو زوی قربانی بچیا تاسو ته سپته ده چې زمونږ حالات څنګه دي او تاسو قربانی غواړئ خو نوروایي د بنده خیر ماشومان دي تسلي وله ورکړه اسیم په قربانۍ کې یو څو ورځې شتې بیا به کتی شي چې څه کیږي بچیا د الله پاک نه به د امید سوال کوو الله دې په موږ ټولو خپل رحم وکړي او انشاءالله انشاءالله که الله ته منظوروي نو قرباني به کوو خاص ویه پاپا ته به به همچونګه به قرباني کوو ته بیا نه کوي پاپا جیسا میں کریں گم قربانوں کا ماشومان بچی میں پا قربانے پسے ڈیر کری گی او دلتا زمنگا ونڈیان ہوں صرف منگل پا ظلغ و خرالی گی خو خیر دا سے اوکا دا کم خانجی سر چی تکار کے آغے خانجی تا بوئے چی دا قربانے پا سہر بزا و زما بچی ستا سو کر راشو او کم قربانی چی خانجی کئی نو خپلو بچو ته به ووایه چې په دې کې زمونږ حصه ده او دغه شانتې به یې وغولی زویا که الله ته منظوره نو انشاءالله دې پې له موږ قرباني کوو ښه صحیح ده تاسو مه خفه کیږئ ښه رویدا جی خانجی تاسو سوی جی ما دا خبره کوله چې اختر ته دوه درې ورځې پاتې دي مای ته به چھٹی وکې اختر به د خپل بچو سره تیر کې نه خانجی مال په دې اختر کې چھٹی مرا کوي زوم دلته کې تاسو سره خیما تاسو یې دروای دا خلک به چې چھٹی راته میلاو شي چې اختر زه د خپل بچو سره تیر کم یو ته چې دوی زما اختر دلته کې تیر کم دا ولې دروای دا یاره چې اصل خبره دارا چې نه خو زه قرباني کوم او نه په اختر کې زما د بچو خې کپڑے نو هغه به هر څه پسې کړیږي نو ځکه ما تاسو ته وویل چې ما له چھٹی مرا کوي خو یو درخواست ته بل کوم جی زه یم چې په کم سار باندې ستاسو دلته کې قرباني زه به خپل بچیم دلته کې راولم هغه به له خوشاله شي پوه شو نو وایي ته پوه شو تاسې را تختاري چې ستاسو په کلي کې خلک قرباني صرف د خپلې رضا لپاره کوي د الله د رضا لپاره نو نه کوي د الله د رضا ستاسو خبره بالکل صحیح ده زما هغه ورځ یاد شي په کومه ورځ چې زما بچو غوخه غوخته او زما ګاونډیانو مالا کومه غوخه را لېږلې وه یا بچیا د دې نه زه تاله څه پاخه کومه دا خو ټول تاله په زول غوخه درکړې ده ټولې د لچمبړې او وډوکي درکړې دي د دې نه زه تاله څه پاخه کومه والا چیتا ہڑے بھی خوش آلی شی رو بس السلام علیکم جی وعلیکم السلام بخیر رور میں تاسو د سارواغه به پاری او جی زما خدمت وایا جی زما خو یو ساروی قربانی د پاره پکارو ساسو کورتم تلیو او ستا غزویرا ته غجل کیم ساروی خو خو می خوخ نشو بیا راتوی یو ساروی زما پلار دی پټی ته وسته دی نو ما غبه وینو
نو دا راته وایي چې د څاروي ریټ څه دی. نو بارې دا څاروی دې خوښ دی یاره. او جی دا څاروی مې خوښ دی خو ریټ یې څو دی یاره. ملګري یوه خبره ته کوم، د دې 100,000 روپۍ دي یاره. جی یوه خبره تاسو وکړه او یوه خبره به زه وکړم. دا څاروی مې خوښ شو نو زه به درته جایز خبره کوم. 50,000 روپۍ شوې او دا غوړنده یې ماله راکوه. نه جی په دې نه کیږي، دا زما ساتلی څاروی دی د کور، خو دې خوښی 100,000 روپۍ دي او بوزه. نه ستا او نه زما، 2,000 کم 100,000 روپۍ شوې، په دې 2,000 روپو به یې موږ د اختره پورې وساتو. سبوس بوتاوه به ولا وړو که نه. بس دغه آخري خبره ډن شوه، خوښه دې ده؟ مړه څه زورور سړی، زه صحیح ده. 2,000 کم 100,000 روپۍ راکړه او بوزه زه، چې ستا خوښ دی بوزه. یاره جی الله دې عزت نصیب کړه چې زما دې عزت وکړو. دا واخله روپۍ شمارم دې ده. څاروی خو مې د خیره سره راویستو، اوس زم فاطمه نور پسې راولمه چې خوشحاله شي او به ورته یم چې دا زمونږ څاروی دی. او زویا هغه وګوره، دا څاروی ما تاله واخېستو. ښه زویا، زم خپله دی که نه؟ ستا خوښ شو؟ ته ورسره خوا کې کښېنه او زه ځم دله بوتاوه راوړمه. ښه هته کښېنه، هله شابه ورسره. چاس دې کدا مرحومه پاسې دا او لاړه ورځ پی دا و چاس دې چاس خو له چاس دې چکا مرحومه لاړه چاس دې اوس ورځ پی څاروی خو نشته چې فاطمه نور چرته بوته وو. فاطمه نورو، څاروی څه شو؟ پاپا ما خونه نه لیدلې، دلته کې ولاړو کنه. تاسې وې ته راځه شابه چې وګورو. یا خو ته یا خو وګور، زه به دې خو وګورم. هله شابه زر یې وګور. هله دا خو نور وای نه ده څه خپه خپه ده. السلام علیکم. لکه نور وای درور ولی خپه یې په ټینشن کې. وعلیکم السلام. خان جی شکر ده چې تاسو راغلي. خان جی ډیر غټ ظلم زموږ سره وشو. الا دا خو هغه ماشومه ده چې ما سره یې پټ کړو. یا الله پر دې را بنو چې و مې نه پیژني. اره خان جی ډیر غټ ظلم را سره وشو. ما دې یو کس نه څاروی واغستو او ډیر سودمن او ډیر ښکلی څاروی مې واغستو او را مې وستو د کور مخې ته مې وتړو. زه کور ته لاړم او د خپلې ماشومې لور ته مې مای خیالي ساته. زه چې رالم د دې فکر چرته ګډوډ شوی دی څاروی چا بوللی نشته. یره کا د کور خوښه کې به سرېږي، چېرته کتلی به دې دغه ځینو کې به وي که نه؟ یاره چې دود به نیمې ګنټې پسې وګرځېدو خو هېڅ ځای کې معلوم نه شو چې ډېر ستړی شوم خو معلوم نه شو. اوس به څه کوو خانجي؟ خیر ته ټینشن مه کوه، پیدا به شي. تا را ته ووایه چې د غوایي رنګ څنګه دی؟ داسې تور بخن شانتې وو. ورې کا زه تاڼۍ ته رنګ کوم چې دا رپورټ درج کړو. صحیح دی. السلام علیکم جی، زیشان خان خبرې کوم جی. زمونږ هغه هلک غوایي راوستی وو، هغه د کور د مخې نه چاپ وتللی. نو ما چې دا رپورټ راله درج کړئ جی. تور بخن کله ورو تور بخن جی غوایو. آ واو دا رپورٹ رال درج کئ.
ټیک تا اسلام علیکم. نوروایدا دی خوراشا خبر ورته کوما. جی خان جی نوروایدا رپورٹ می درج کو کوما تا دا خبره کولا نماز چې په دې گاډی کې کم کس ناشته دا غټ پی پاری دی دته نه ما یو سروې واغستو په ډیر قیمت می تی واغستو دا پوسټ کوما کپل خ سروې وسري چوالو ته رجستر سو خبره ټیک تا واشته چې زمنګ نو رخ شو دی دا غي بس کو. نوروایدا رپورٹ موږ درج کړی دی که سروې پیدا نشو جو نصیب وو پکې نه او که پیدا شو چې څومره ډیره قربانی دومره ډیر ثواب به پکې. بس ټیک ده خانجی چې څنګه ستاسو خوښی دغسې زما خوښه ده. خو دې بېپاري ته واز کوم بېپاري دې غوره شه. دې خان راته واز وکړو الله دې خیر کړي چې هم دې پېژني. ما چې اوستانه کوم غوا واغستا دغه په شان بل خو غونډه کې سروې نشته چې موږ راکې یا غوا نه وا غوایو. اوهو تک زمونږ دماغ دی کنه دې ته موږ سوچ هم نه کړی چې غوای دی که غوا. خو یو تصویر مې تم مستې دی دا ته وګوره څنګه غوای دی. تاسو دا واغسته ده نه د دې مې اوس په دې سره واغستو چې دا زمونږ غوای دی. داسې وې او دا وره سره کا معلوم شو او وتختیدم اوس په خانجی له څه جواب ورکوم اوس خو بیرانه خ ټیک ټاک پیسې کټ کای. یا الله ته می په جولې کې خیر واچي. یا الله دروای دی چلو کو خانجی تاسو رااله. ها رجیا سړی ډیر زیات چالاکو او په منډه کې ډیر زیات تیزو زه ډیر په معذرت سره ویم چې سړی رانه وتختې پیږي. دروای دا ټینشن مکوا چې زما دا مال دا حرام وي نو دا لاړو او کو دا لالوی نو تا به ضرور راځي. خو لږ صبر ورګا ابو بکرو دا ما چې کوم سروې تا ته وی دا کور ته بوزا نو دا داسې کار وکا زما سره چې دا کوم کس کار کوي نور وای دو دا ډایرکټ دا کور ته بوزا. هاو دیکھ سو خانجی تاسو خپل ځان لا غستې سروې زما کور ته ولې لګی. ما چې تاله کې 200 درکړې وې تا ته چې مې میلی ته لاړ شه او ځانه په خپله خوښه سروې والا نو دغه سروې هم ستا دی تا ځانه په خپله خوښه اخیستې وو نو ما لږ ترین کړلې دا به ستا کور ته بوزي. رجی الله و په ژوند کې برکت واچوه الله عزت نصیب کړه. دا تاسو چې زما سره کم خو وکړو دغه شته پورې دي کنه دا خو ستاسو ډبل نقصان شو جی زه دا سروې نشم وې په دغه سروې باندې هم تاسو قرباني وکړئ جی. بس چې زه څه وایم هغه کوه په دې څه خوشحالېږم. زما په دعا کېږي الله دې دنیا او آخر دواړه ښایسته کا. په دنیا کې چې څومره بد خلک دي دا غینه پکې ډیر زیات ستاسو په شان ښه خلک هم شته ستاسو په شان پرښتې پکې هم شته چې د بل احساس د بل د غریبۍ احساس ته سره مشته. الله او دین او دنیا دواړه ښایسته کوي. وروایدا ستاسو کور په لندو ده او الله به خیر کی ته کور ته ځه زمینی ته زما چې زنه بل څاروي وګورم دا جنې ځان سره کا ځه. لاړی ډیر مننه جی. ما تا ته ویلی نو چې په دې غټ اختر کې به مونږ قرباني ضرور کوو. زه چې زوز بیا د خیر سره ستا وایي به کور ته بولی صحیح ده. راځه ساجد زویا تالک در هیڅ نه ونه سچ خلاص تر نشي او پولیسو ته مې رینګ کړل اوس په موبایل لا شه وړي به. دادا دا غلط به زمانه خلاص نشي زه خو یې مونږ په موقع نیولل لکه ای چلے خیر دے سم مسئلہ دا یا قصور ای سیار کڑے دے یار اورا سب دا تو ما ساورے رے تو کوچلے نہ پٹھو نو پمو کورا ٹھین کڑ دے خو پولیس تو میرین کڑ لے جو موبائل پر سرا شو وی سی دی بچ میکا دی بورے دی بچ میکا خدے کرا دے تو نی بچ گجی
آواو تو خو ډیر بی گناه ای ما پاس مان غوخته او الله پاک پس مکر اکڑی امیر سیبو ده زمانم خواهی پت کرده او او بیای اولده پا مان را خرس کرده او امیر سیبو تا ست انتظار کوی ده دغل که ست جو کئی خو گاڑی تی راولی چی پولیس ستیشن تی ورسو ما شابه منگ ده پولیسو ده گاڑی انتظار کوو خدا شتراله ستا سروی بودو او پاسه زویا را پاسه اوی پاسه نکا